ان الله بشک الله تعالی لا یغفر نبخي ان یشرک دا چې شرک وکړي شي به د هغه سره ويغفر او بخي ما هغه سو دون ذلك چې علاوه وي د دینه لمن د هغه چا د پاره یشاء چې وغواړي ومن یشرک او څوک چې شرک وکي بالله د الله سره فقد ضل ضلالا بعيدا نو په تحقیق سره دی گمراه شو په گمراهی لري سره سوره نساء کې مخکې د کشان دی آیات تیر شوی دي چې ان الله لا یغفر ان یشرک به ويغفر ما دون ذلك لمن یشاء خو الذي فقد افترى اثما مبینا او دلته کې دي فقد ضل ضلالا بعيدا نو انت کې مخاطب يهوديان او يهوديانو ته پته وا تورات او زبور دا کتابونه غي لوستیو باغي باندې پوهیدل اهل کتابو نو غي ته پته و سره د پوهې چې کوم دي غي شرک کو او دلته کې مخاطب چې دي نو دا مشرکین دي د مکه مشرکین مخاطب دي نو دی جټ او جاهلانو خو بیا د انسان په فطرت کې الله پاک جل جلاله دا خبره اخدا چې دی به الله پاک جل جلاله واحد لا شریک مني نو دلته کې ځکه الله او فرمایل چې فقد ضل ضلالا بعيدا دی گمراه شو په گمراهی لري سره اوس دلته کې یو سوال پیدا کیږي سوال دا دی چې انصاف خود انسان په ذهن کې دا خبر راځي چې انصاف خداو چې یو کس چې کم دی په کفر او شرک کې شپېتاویا کال تیر کی نو پکار ده چې الله پاک جل جلاله ول شپېتاویا کال سزا ورکول او دایمي سزا ول نه ورکول مثال یو مشرک ته دی مړ شو د شپېته کال ژوند دی او یا کال ژوند دی او دی په شرک باندې د شپېته او یا کال د تیر کړی دي نو د انسان ذهن کې یو سوال راځي چې دغه شرک او ګناه چې کم دی د شپېته او یا کال کړی دي نو الله پاک جل جلاله ول په جهنم کې دایمي سزا ولې ورکی همیشه د پاره الله جهنم ته لیږي نو الله ولې همیشه د پاره لیږي دغه ګناه چې کم دې شپې تا ویا کاله کړی دا او دې الله پاک نه ختمېدونکي ټیمه پورې او لا متعادي ټیمه پورې دیو په جهنم کې پروت وي لا متناهي ټیمه پورې په جهنم کې پروت دي همیشه د پاره نو پکار دي چې الله پاک ول دغه شپې ته او یو کالو سزا ورکړي نو علما دلته فرمایي چې دا ځکه الله پاک همیشه سزا دل ورکي چې دی مشرک او دی کافر د په دنیا کې شپېته او یا کال تیر کړی دي خود نیت دا کړو چې تر کومه ژوندې ما کو زه چې کوم دی همیشه د لپاره په دنیا کې ژوندې منځو په شرک باندې ژوندۍ تیرو نو د دې وجنه او کو یو سړی چې کوم دی مسلمان دی کافر دی یا مشرک دی خود دې شپېته او یا کال چې کوم دی په شرک تیر کړی دي خود نیت دا کړی دی چې تر کومه ژوندې ما کو الله مله څومره زندگی عمر کړله نو زبر دا ژوند چې کوم دی په شرک او کفر باندې تیرو ما نو د دې وجنه الله پاک جل جلاله دی دایمي سزا ورکړي په نیت باندې ورله الله سزا ورکړي چې دی نیت دا کړی دی چې هر څومره زندگی الله را لراږي نو زبر دا چې کوم دی په شرک او کفر باندې تیرو ما نو شرک د څه ګناه دي چې دا الله پاک نه معاف کړي او شرک تاسو ما بیګا ویلو په دې باندې ما د دې تفسیر له غونډه کې ما کړو چې شرک د څه ګناه دي چې دا الله پاک نه معاف کړي او شرک الله پاک ظلم عظیم ویل ان الشرك لظلم عظیم نو ظلم په درې قسمه باندې دي یو شرک نو دا قسمه ظلم الله پاک نه معاف کړي مشرک سره الله نه بخي تر څو پورې چې ایمان نه راوړي د شرک نه توبه نه وست دویم ظلم هغه د حقوق الله یعنی د الله چې کوم حقوق دی پاره کې د انسان نه کمی او کوتاهی وشي نو دا قسمه ظلم الله پاک معاف کړي او دریم قسمه ظلم په حقوق العباد کې دی د بندگانو حقونه یو سړی وي نو دا قسمه ظلم الله پاک معاف کوي خو سره د دین چې دی به د بنده حق واپس کوي یا په دې بنده باندې د خپل حق معاف کوي نو الله فرمایي دلته چې ان الله بشک الله تعالی لا یغفر نبخي ان یشرک دا چې شرک وکړي شي به د هغه سره د الله سره شرک وکړي شي ويغفر او بخي ما هغه سو دون ذلك چې علاوه دي د دین چې دین کم دي لمن د هغه چا د پاره یشاء او چې وغواړي بس الله چې د چا د پاره وغواړي نو معاف کوي ومن یشرک او څوک چې شرک وکي بالله د الله سره فقد ضل ضلالا بعيدا نو په تحقیق سره دی گمراه شو په گمراهی لري سره ان يدعون دون بلی من دونه سوا د هغه نه یعنی د الله نه الا اناثا مگر لونا مگر خزي د دې تفسیروم بیګا مونږ کړو چې دغه درې
تفسیرونه شیو چې الله پاک پر ان يدعون دوی نه بلی من دونه سوا د الله نه الا اناثا مگر خزي بلی د خپل عبادت یعنی خپل معبودان خزي جوړی کړي دي څه مطلب یو مطلب دا دی چې د دغه بوتانو نمونه د خزو لات منات او غزا دا د خزو نمونه دي نو دی خپل خدایانو له د خزو نمونه یخي او دویم دا چې دی به د خپل خدایان د مشرکانو د خزو په شان د خولې کول ډولی کول به څنګه چې خزي نکریزه وغیرہ ولګي کالی مالی واچي نو دک کشن بدی د خپل بوتانو د کالی چول او رنگونه به پورې کول خولې کول به نو د دې وجنه الله رب العزت او فرمایل چې الا اناثا دی د خپل معبودان خزي جوړی کړی دي او په دې کې د مشرکینو دا یو پیغور غونډه کې دي چې تاسو چې کوم دي خپل معبودان الهي خزي جوړی کړی دي او دریم تفسیر دا دی چې د مشرکان وایي چې دا پرشتي چې دي الملائکه بنات الله چې دا پرشتي چې د الله لونه دي نو یو تفسیر دی چې د دې وجه الله پاک جل جلاله دا فرمایي چې الا اناثا یعنی دین نه بلی یعنی دی عبادت نه کوي من دونه سوا د الله نه الا اناثا مگر د خزو عبادت کوي یعنی خزي خپل معبودان جوړی کړی دي وان يدعون او دوی نه بلی الا شیطانا مریدا مگر شیطان رټل شوی يدعون دوی نه بلی یعنی دی عبادت نه کوي الا شیطانا مریدا مگر د شیطان رټلی شي نو په حقیقت کې په ظاهر کې خودی د غیبوتانو عبادت کوي خو په حقیقت کې دی د شیطان عبادت کوي ځکه دا شیطان چې دا نه و چې شیطان ما زما عبادت وکړي کافرانو د شیطان عبادت نه کوي ځکه د شیطان دا ظلم او د شیطان دا کفر او د شیطان دا خباستونه ټول خلکو ته معلوم دي هر چاته نو د شیطان څوک عبادت نه کوي خو د یو ولی په نوم باندې د یو بزرگ په نوم باندې د یو بابا په نوم باندې شیطان خلق دوکه کوي او خلق شرک مبتلا کوي تاسو مې زمون د یادو خبره د استاد د مشران د خو بیا ډیره یاد دا خزي په ټولي باباګانو ولتلې او دا ډګي بیاناله دا ټول شرک مبتلا اچھا وای بابا مال زویلا کالا یعذ بالله اچھا به کوم دیو د ډګي چا وزنګوګان نه لولي دا ټول خلق چې کوم دی په شرک مبتلا نو شیطان چې د دنو جما یو لوی ولی الله یو لوی بزرگ هغه برته مخه تګي او په چل اونر بچ کوم دی دغه عبادت تر باندې شروع کی الله فرمای يدعون دوی عبادت نه کی دوی نه بدی من دونه سوا د الله نه الا اناثا مگر خزي وان يدعون او دوی نه بدی یعنی دی عبادت نه کی الا شیطانا مریدا مگر د شیطان رډلی شوی عبادت کوي لعنه الله لعنت کړي دی الله پاک په د باندې یعنی په شیطان باندې وقال او د شیطان ویلی دی لاتخذن چې زب خامخانی سما من عبادک استاد بندگانو نه نصیبا مفروضا حصہ مقرر کړی شي یعنی استاد بندگانو نه بز مقرر حصہ چې کوم نه زما ملګری دی هغه بز نیسما یعنی هغه په خپل لار باندې راړو زګه چې کله حضرت آدم علیه السلام ته شیطان سجده اونکړه ټول فرشتو سجده وکړه او شیطان سجده اونکړه نو الله چې کوم دی اورا ټوراوي وستو نو د شیطان ورته الته کیوي چې الله پاکه زبا استاد بندگانو نه مقرر حصہ چې کوم مقرره ده هغه به زرانی سمو د خپل ځان سره به کوم دی بوزي یعنی هغه گمراه کوم هغه بیلاره کوم الله تعالی فرمایل چې زما کوم خاص بندگان دي هغه ته نشي بیلاره کولی او تاج سوق بیلاره کړ هغه بستا ملګری وي او سرستا بټول جهنم ته ورغورسو لاتخذن زبخام خانی سما من عبادک استاد بندگانونا نصیبا مفروضا حصہ مقرر کړی شوی یعنی مقرر خلق دی هغه زو په خپل لار باندې راړو